کې مسله وه په امپلیفایرو کې، او دا چې کوم امپلیفایر دی دا لاندې دا مونږ بیک سایډ راوستی دی، دې کې مسله وه کرنټ پې کولو. دا پاس بنات والا امپلیفایر دی، نو د دې هم شور ورسره کولو، نو دا ارتې ورکړی و د دې ځای نه دې له. اصل کې مسله د دې وایر وه، نو وایر چې کوم و دا لږونې څه کاري صاحب محترم ماته دا نه ده، نو دې کې دا د بجلی تارونو سره یې بوتلی او دې ته ګوره د بجلی تارونو سره یې بوتلی و، نو د دې په وجه باندې دا کرنټ کوي. نو چې کرنټ یې کولو میټر ته ونیسه لکه دا اوس وګورئ دا 92 وولټیج په دې کې را روان دی تقریبا 91 دا داسې 92 تقریبا را روان دی. نو د دې په وجه باندې دواړو امپلیفایرو کرنټ کولو، نو دا مسله الحمدلله مونږ حل کړه او دا هم ترې فلحال ختم کړو. دې ته به بیل تار اوپن تار اچوو، نو چې دا دی د دې دپاره و چې دریو چتونو کې 3 لوډ سپیکرې لګېدلې وي، بناتو ته هم پکې بیان کېدو او بنینو ته هم پې باندې کېدو، نو د دې د وجې نه دا امپلیفایر هم ډسټرب و. نو الحمدلله دا مسله حل شو، الله پاک حل کړه بس.